دغه روغ صحت دا د الله غټ نعمت دی. د دې قدر به هغه وخت در معلوم سي چې کله پر دې وینټیلیټر باندې پر دې بیډ باندې پریوزي او د دې شیانو محتاج سي. هغه وخت به تاسو د روغ صحت قدر درته ووځي. که دنیا کې هر څه در سره وي، موټران او بنګلې پیسې هر څه ولري، لیکن روغ صحت نه وي، هیڅکله به تاسو ته یو شی هم مزه نه کېدل. د یوه شي کې خوند نشته ما سوای د روغ صحت. روغ صحت که الله درکړی وي، دا د هر نعمت څخه تر ټولو غټ نعمت چې دی هغه روغ صحت دی. که د روغ صحت نه وي، پر یوه شي باندې به بیا خوند نه واخلي، نه د دین پر عبادت باندې او نه د دنیا پر خوند باندې. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه یو صحابي پوښتنه وکړه چې یا رسول الله، زه د لمانځه بعد کومه دعا وغواړم، د الله څخه څه وغواړم؟ رسول الله ورته وفرمایل د الله څخه عافیت غواړه، د دنیا او د آخرت. هغه صحابي بیا پوښتنه جن وکړه چې زه کومه دعا وغواړم د لمانځه بعد؟ رسول الله ورته وفرمایل د الله څخه د عافیت سوال کوه چې الله ته عفو راته وکړي یا الله ته معافي راته وکړي. نو روغ صحت دې باره کې رسول الله فرمایي چې دوه نعمتونه داسې دي چې اکثره خلک د دې باره کې په دوکه کې دي او په غفلت کې دي. یو روغ صحت او یو فراغت، یعنی فارغ وخت. چې کله یو انسان روغ وي، پر روغ صحت باندې هر کله د الله شکر ادا کوه. الله فرمایي لئن شکرتم لازیدنکم. کله تاسې چې شکر ادا کوئ، زه به تاسې په دې شکر ادا کولو په برکت سره به زه نور هم اضافه کوم، نور به هم برکتونه در باندې ایږدم. نو د روغ صحت شکر ادا کول پکار دی، هم سهار هم ماښام، هر وخت دې باره کې شکر ادا کوئ او د الله څخه د روغ صحت سوال کوئ د هر لمانځه بعد.